سړی څه کې د کار ووتلی دی. میرویس ته مې شل پیر وي چې لږه د دې ګډو خیال ساته د دوی ولا راوړه. میرویس یلکه میرویس دلې راڅه ته بوی دی وسه ګډي خرابې شوې دي. اته چیرې ګرځې؟ دې ګډې ته وګوره ته د ډاکټر غم ولې وکړه؟ ډاکټر خونې ما و دته وکړه دا بوزه پخې مې ته سر خرابېږي پوه شوې؟ او چې ته خوراک ملک پوه که څه به لږ بازار ته څه به پیسې کم لا لږ غوښې وایم پسې که خو یوې ته ماښام شو نه کمپېنې دې وویل چې دا کم فلارو هلو درغه لم غولې دسې بړانګې درغه ستې ته باندې نه وخت دی لا می چرته لاړو ما خام په وړل غوړی لالو لالو راغلم کړه د خدای تعالی مسلمان چې کې څه چغې دی هغه ستې دی دا ته چیرې ته لیدا ګړه د سل غوړی چې هغه نګل د شاو دی ولې ګو هغه ګړه په ګڼه تر کې خته وخت په غونډه وته سې وي ته خو د دې نه ګړه په کوم لاړه ګړه په حساب ګړه ولې سه دا بلټې راخلم ورګه ښا یاره ولې خو به تقریبا ما 3000 روپے ور کولے او تا لو مڑ بسے سل کم 3000 در کوزا میں کا خو خبس ود نن نہ پز تا سر پنو کرے جو میں ومد قدی لک د مول دکی پی ور ابو لا مثال اور سو سی واخ رضا ورزا اللہ دی مل شزا بس مول دے کی داسی دے کی دی رتا او داشین لے گولی دی اس پن پی زان لا او بے ما دی کی خود کی نا او زبر لم جاسوسے پسے تا سا سا بس تا سا دا گل جاسوسی تا لی دی نو تو گور دے نا یلو وای وای دې نه کوم چې کوم دې پاجبا ډیوټي باندې اخته کړم
مړه زبو زدلی دا او کوشن لکه ته خوشادارو په کوم پټو کې ګورو چې دې پسې ته ګرځم حاضر پسې نه وخت دی یا لکه یا خبره ته لکوبه او دنه ته وای کنه او چې تاسو کې دا او خان خان هغه کوچن خوشته لیدې نه دی چې کوم دی مونږ یو کرا چې شي کې وای خدمت وای او وای خدمتونه به خدمتونه دې پتند نه کنه خو به دا خبر نه کنه چې او خان خان او زه په نو کرے لګولم او خاص نو کرے باندې چې کوم دی لګولم او ما ته وی کنه چې زما په کوچن ورده او چکر وخه او ګوره لکه چې دوی په پیو کې چې کوم دی وباسي او په پوبو کې پیږي نو ما ته وی چې دا پی باندې ته په خپله راوړې باندې مړه دا چې کار چې مونږ ته ویلو زما سړی به درځي وي هغه ته به پای ورکه وای کنه تېره لېږلې او هغه زه غیم کنه زه ساده ګل ساده ګل زه دا والې به اوسه وم خو چې وایې لړی ښه اختیار کوه خو چا پای دي ما خو ډېر اورېدلو چې تاسو په کې چې کوم دی په دې پایو کې اوباچوې خو تاسو بېغم اوسئ او اوس زه بېږه او دا پی رسول نیک له پېږه او دقه دا کوچه نه داسې ساده خلک دي دا دومره ډېر پی دي او په خپل هم نیس کي او په مې هم نیس کي مړه نیکن پرېږده نیکن پوکې اوسه کي همدا پی به ورته زوز کړم که نه ویم پیچې ته لږ ښه شومه ویلا چې داسې خواږه پی دي که نه او ته به وېږې نشه ته به او شاته پکې جوړي مړه نیکن میکن دې پتندرو لږې اورې ورځم چې ته دې ورته ګورم چې دا پی ورته وڅکم کوچه ته لږ شان سپین شومه دا خان هغه کوچن او داسې شمشن ته دي او داسې چېرته پټ ځای ګورمه ویم چې هلته ورته کښېنم هسې نه شي چېرته د بوسو سقیر نه جوړ دي ویم ورځم که نه همدقه د بوسو دا نیمګړې ګوساړه ښه ده د دې نه وړې بل ښه ځای شته ده ویم همدا ځای ښه ده ښه کوچن موچن داسې م نه شي را تللی چې په خپله غوته دا پی وسکو که نه ویلا چې داسې خوچه پی دي که نه ویم چې داسې پی به او چېرته تمی خو م نی مړه لکه داسې خواږه پی ولا نه که الله دې خوشحاله کړه ویم داسې نوکري که نه بغیر تنخه یم دله کوم صرف پی خو به سکو که نه ویم بس ته ځم که نه دا باقي پی به چېرته بل زه اوسکم بس خېټه مې ډکه شوه نور خوراکې نه راځي او بوچې خېټه مې ده ویم ورځم دا باقي پی به چېرته بل زه اوسکم او وړکیا چې چېرته لاړل هغوی ته ما ویلي چې لکه پی راوړی پی راوړی او راوی مړه دغه هم پسې شملې را پسې را وړي دي څه مړه زه به هم سره ګورم اورې سخ کال خو سبزی خوا او ډیر خې پیسې وکړې وزا دا ځل خو سم ختم شو بیا به پکې څه وکړو ولا دا لوړه څوک ناست دی زما خیال دا جوړې ساده ګل دی او چې دی لاس کې ورسره څه دي زما خیال دا جوړې پی دي ځمه ورځمه او نیک ته وله شیطانې کوم چې غونډ پی اوس کړ لکه ساده ګوله کوچانان خو د خیر ته کېنل خدای دې بېخ وباسه مړه زه یوره او دغه ګوډ بیم بېسکلوت پیر د مېخلو ستاسو د خلکو خو ډېرې اوس چې سترګې دي زه بل خپل کار کوم زه دوه ګوټه پی دي او په دې هم نه پیوې د خدای ظالمانو بس خوله بوچه بوچه کوې زه خبره تکم هغه ځای کې ناست دي او ورشه وبسې او زه نه لاړم زما کار دی صحیح ده کار صرف د شیطانی و ها ورشه
دار دې مروسه سړی هغه دې ناسته په دې خساک باندې که نه خو ته بله په دې لغ دسې را تاو چې غولې او دوله دسې په دې بل ل په اپ چړ باندې را دم ورځه پې نو دغو اوس چې کوم دې خو جنګه پسې را ځي تم ساتا ګولا دی په پاتې کې دې په والو والو باندې د بوتو سخې جوړ دي ولې دې پاتې کې Thank you.